یو سړی په لاره روانو یو فقیر نو د خانه بدو شو داسې د خیمو کې پرتو نو یو ته یې آواز وکړه خانه خیمې ته یوګې ما ډوډۍ راکړه نو هغې کې ښه د خاوند ناست و نو زر یې پلیټ او سمسۍ ډکه کړه او پلیټ کې ترکاري یې چوله نو خاوند ورته څه کوې وایي دا سړی وږې د ډوډۍ ورکوم کښېنه د خبیث جرم د ما پیړه څښا شو ټولو منډې تړلې په ګرمۍ کې ګوډونه وچارې او ته لګیا خلکو باندې ویشې او ته خدای دې بې خوبه سره شوم پړق هلکه کښېنئ ما خو وې که نه چې چندی وادو چې برورو تاسو پاسئ کښېنئ پرېږدم هم چې د سرمنه مو باسه یو به نه پاسئ ټول به ناست دا خبره واورئ دا زمونږ دوستان دي طالب علمان دي ځکه مې پرې دا درون اواز وکړو او که تاسو پاسې دی نو یو کس در پاسوم جیب نه دله په زور وباسه بهر کې زمارو نا ورته وایي ته شوم پړق بچیا د خدای نوم یې واخیست وایي دا لدې ګټي سړی هغه فقیر ته ویې راوړئ وایي خفه کېږه مه کورم روانېږي دا مرداره دا هغه ښځه ورته وایي وایي زه خو در کوم خو دا سپېره وایي چې مه ورکوه څوک هلته لاړ بله خیمه وه هلته یې آواز وکړ یوګې م ډوډۍ راکړې هلته هغه سړی ښځې ته وایي وایي هله شابه دا فقیر دی مسکین دی نو ډوډۍ وله ورکړه ښځه ورته وایي ولې ورکړم وایي بیخ دي وځه وږې دی وایي ځان له دې ګټي سنډا دی هغه ته وایي د سپېرې دا ما ګټلې ده ما راوړې ده وایي تا راوړې ده خو ما پخ کړې ده نه ورکړه سړی هغه فقیر ته وایي ورورې زه خو در کوم خو دا سپېره مرداره نه درکوي څه وکړم نو هغه فقیر وخندلی نو سړی ورته وایي ولې خاندې وی خاندم په دې چې خبره مې ډوړې ولیده هغه خیمه کې ښځه سخي وه هغې راکوله خاوند خدای ونیولی نه کړه دلته ته سخي ښځه شو ماله نه راکوې نو سړی ورته وایي دا سره تعجب خبره ده خو یې زما خور ده او دا د هغه سپېره خور ده زه سخي یم نو خور مې هم سخي ده او هغه د سپېره بچی شوم پړق دی خبیث بچی نو دا خبیث یې خور ده نو وروره اوس تاسو نه تپوس کوم چې نسبي شومان یې که نسبي سخیان یې څوک چې نسبي شومي هغه لاس اوچت کې هلکه عمر حیات پکې جوړ لاس اوچت کړي او چې څوک نسبي سخیان یې هغه لاس اوچت کې ماشاءالله دویمه واورئ دویمه ما نه بعضې خلک تپوس کوي دا خبره ضروري واورئ دا ډېر عجیبه خبره ده نن هم دوه درې کسه رالل وایي چې مال کې برکت نشته دا واورئ چې ګټو او په بله وځي په ډاکټر وځي په طبیب وځي په مقدمه وځي خو چې ګټو مال کې برکت نشته ښه محنت کوو مزدوري کوو دکان چلیږي خو پکې برکت نشته تلاوت هم کوو ذکر هم زه ورته تلاوت ذکر یادم وایي دا هم کوو مې خطر فرشتو خیرو والے وی ردې څه مطلب مې حدیث کې رسول الله مبارک فرمای هر سال چې دی یو فرشته آواز کوي اللهم اعط منفقا خلفا خدایا چې ستا په لاس کې څوک خرچه کوي مال کې برکت پیدا کې نور ولا ورکې او بله فرشته څه آواز کوي اللهم اعط ممسکا تلفا خدای چې څوک شوم دی او ستا په لار کې خرچه نه کوي نو مال نه برکت ختم کړي دا مال هلاک کړي نو مې تر فرشتو خیرو وایي نو چې څوک سخي وي هغه ته فرشتې خیرې که نه کوي دعا ورته کوي د فرشتو دعا قبلېږي او چې څوک شوم پړه کوي نو فرشتو خیرون والی دی نو زما وروڼو دا کار دی په دې جومات کې کېږي بلا کار وشو الحمدلله تاسو چې کومې له 100 روپۍ راوړي دي هغه په ځای لګېدلي دي د هغې په اجر او ثواب به تاسو ته په قبر کې او په قیامت کې پته لګېږي اوس مدرسه کې نور کار هم دی بره کار دی پلسترې دي ورونه دي کړکۍ دي او دا ماشومان بچي دا د قرآن والا بچي به په دې یخه یخنۍ کې ناست دي ماشومان اخر لږ انصاف پکار دی که مونږ به په ګرمو بسترو کې پراته یو مونږ به په دې اوړي کې یخو پکو ته سیګانو ته پراته یو دا بچي به دقسې په دا یخه سلی کې ناست دي لمونځ به کوي په دې جومات کې اخر د خدای قرآن به لاس کې نیولی یار دا قرآن خو یوازې د مولا نه دی او نه د مولانا مسعود الرحمان صاحب دی نه د هغه د بچو دا خو زمونږ شریک دی زمونږ شریک بچي پکې په دې کې سبق وایي نو